Bismillahirrahmanirrahim. Nun bize ders bu program ki de ter ders takip bani de karbohidratını de biochemistry duhamo barhede çipedi ki muz de di ve sahtmani zangerti auto ziyat tamarkuz kariri çi pedi ki muz tasi de kandunu formulune یا د کندونو ساختمان چې په کوم شکل باندې باید هغه ولیکل شي چې تېر درس کې کوم اندازه یادونه ځینې وشولې نن په درس کې زیات تمرکز ورته شوی دی چې هغه ایمل پیکچر او هاورد پروجکشن و نو امید لرم چې دا درس به ستاسې د خوښې وړ وګرځي نن راځو نوی درس چې مو بیا هغه د مونوسکرایډو د ساختمانو یو شمېر ځانګړتیاوې مطالعه کړو چې دا سره عموم سره په څلور ګروپونو کې مطالعه کیږي دا د دې په ساختمان کې یو شمېر موضوعات چې باید موږ تاسې ورباندې پوه اوسو چې دا څلور عمده موضوعات چې دي یو ایزومیریزم دی بل اپیمیریزم دی بل انومیریزم دی او بل انټانومیرز دی دا موضوعات شاید ستاسو د کیمیا څخه په یاد وي ډېر سخت نه دي کچېری دوه کندونه عین کیمیکل فرمولا ولري خو ساختمانی جوړښت یې فرق ولري د څه شي وایي ایزومیر مثلا وګورئ ګلیسرالډیهایډ او ډای هایدروکسی اسیتون د دواړو کیمیاوي فرمولا څه شي ده سی درې اچ پر او درې مګر هغه تشریحي ساختمان چې دی هغه فرق کوي نو په دې اساس دوی څه شي یو د بل ایزومیر دی نو څنګه یې تعریف کړو هغه مرکبات یو ډول فرمولا لري لیکن توپیر چې شته په تشریح فرمول کې دی دا چې شوی ایزومیر ایزومیرونه په درې ډول دي الدوز کیتوز ایزومیریزم سټیرو ایزومیریزم اپټیکل ایزومیریزم الدوز کیتوز ایزومیریزم خو مو باید ډیر زیات څه دی دا مو مخکې ډیر ویل مثلا عین کیمیاوي فرمولا لري مګر تشریحي ساختمان یې فرق کوي دا لکه ګلوکوز گلکتوز او بخشی دکه گلوکوز او پرکتوز دکه کتاسی گلوکوز او پرکتوز او گوری دوارو پرمولا چی شده زن گلوکوز هم سی اچ پر اش دولس اوش پر یوازی پر که چی شده پا گلوکوز که اول کربون چی شده کربونیل دی برعکس پرکتوز که بیا چی شده دوهم کاربون چې کاربونیل دی د دواړو کیمیاوي فرمول چې شوی سی شپږ اچ دولس او شپږ نو موږ تاسې هغه مخکني عکس ته ولاړ شو مثلا دا وګورئ دا هم یو د بل ایزومیرونه دي څنګه ایزومیرونه دي الدو کیتو ایزومیرونه دي د ال دی هدي کندې او د کیتو زی کندې ایزومیر موږ چې شته ویلي چې عین کیمیاوي فرمولا ولري ولې تشریحي ساختمان یې فرق ولري درې ډوله وو یو الدو کیتو ایزومیر وو چې شو الدو کیتو ایزومیر یعنې ګلوکوز او پراکتوز یو د بل الدو کیتو ایزومیر دی پراکتوز او منوز یو د بل الدو کیتو ایزومیر دی ګورئ دا رایبوز او رایبولوز دا هم یو د بل څه شي دی ایزومیر دی ځکه کیمیاوي فرمول دواړه دا یو شی دی یوازې تشریحي فرمول فرق کوي دلته دوهم دغه شی دی کاربونیل دی دلته اول دی خو د بل ایزومیر دی څنګه ایزومیر دی الدو کیتو ایزومیر الدو کیتو ایزومیر یوازې په دا ګروپ باندې فرق کوي دا هم د بل الدو کیتو ایزومیر دی نو ایزومیریزم مسته چې کوم څه چې ویل دی ته وایي چې یو کیمیاوي مواد چې عین کیم فرمولا ولري ولی ساختمانی یا تشریحی فرمول فرق ولري درې ډوله مو کلاسیفای کړل یو الدوس کیتو ایزومیریزم چې هغه موږ ته سویل ګلیسرالډیهایډ او ډای هایدروکسی اسیتون بل مهم شی چې دی سټیرو ایزومیریزم سټیرو ایزومیریزم دی ته جیومیټریکل یا هندسی ایزومیریزم هم وایي چې څه ورته وایي هندسی ایزومیریزم هم ورته وایي جیومیټریکل دغه ایزومیریزم چې دی چې ته سټیرو ایزومیریزم وایي پیدا د کایرل کاربون له کبله رامنځته کیږي
kam karbon the chiral ya orta asymmetric carbon way asymmetric carbon a carbon taway spawe ki kam chalo ra bitich carbon dre thole the bul sara mut paviti asan gore da yauda walli da bul da walli da bul da walli da bul da yo chiral carbon di asan kamosta si da ugur Double carbon gori, evara bitay da hydrogen sarada, bilam da hydrogen sarada. Da chiral carbon nadi chalor sara park nakhi. Da bi gori, evada OH sara, evada H sara, evu gori da dagasi evu madde sara. Au bale be da dagasi evu madde sara bitadere. Gori chalor sara bitay chis park ide ta chiral carbon wai. Hamda sida bil to mutawajjih si, gori evara bitay da dagasi evu madde sara. بلر ابیتای د هایدروجن سره ده بلې د او ایچ سره ده او بلې به د داسې مادې سره ده دا هم چې دی کایرل کاربون دی تاس دا بل کاربون ګوري د دې دوه ربیتې د اکسیجن سره سوځي نو خبر مطلق دې تر تاسو ده کایرل کاربون هر کاربون ته وایي چې دا هغه څلور سره ربیتې پر کول دي بعض ماسرین دا سوال کوي دوامدار چې استاد دا هم د کاربون سره ده مثلا موږ ته مطلب د کاربون نه دی مطلب دا مکمل گروپ دی دلته دا ولې کایرل کاربون دی چې کله د څلور سره رابطې فرق لري سم نیو طرف ته دا ماده قرار لري بل طرف ته هیدروجن دی بل طرف ته دا ماده ده او بل طرف ته وایچ عین شکل باندې دا هم کله طرف ته دا ماده ده مکمل بل ته دا ماده ده بل ته وایچ دی او بل ته اچ کایرل کاربون هر کاربون ته وایي چې دا څلور سره رابطې د بل سره متفاوتی د امدار سلور سر امدار کایرل کاربون چې دی په یو ډول ساختمان نه لاس تر وړي په بازي کې او اچ رسته خواته دی په بازي کې او اچ چپه خواته دی هغه چې او اچ رسته خواته دی هغه چې شوي دی فورموي هغه چې او اچ چپه خواته هغه چې شوي ال فورموي مثلا کومه څه وګورو یعنی دا کندونه واز د سنی چې وای چې چې کوم خواته دی راسته خواته دی چې په خواته ولاته همسته دې ته سټیرو ایزومیرم وازم وای سره کوم سټیرو ایزومیرزم یعنی ته دی او ال وای دا دی او ال کوم کاربون ټاکي دا کایرل کاربون ټاکي کایرل کولی دا کاربون کایرل نه دی چې کله د دوه ربطې د هایدروجن سره دی د دغه دوه ربطې د اکسیجن سره دی یواز دغه کاربون دي څلور سره ربطې چې شته متفاوت دي نو که او اچ رسته خو ته هغه ته دی وای که چې په خو هغه چې شته وای هغه ال وای ته وګور دا دی ګلوکوز دی دا ال ګلوکوز دی په طبیعت کم ګلوکوز ډیر زیات شته دی ګلوکوز زیات شته د ال ګلوکوز اندازه ډیر کم دی کم ګلوکوز زیات پیسې دی جوړي دی ګلوکوز دلته کوم څه یو ګورو دا یو کایرل کاربون نه دی په دې خاطر چې دی ویره بیت اکسیجن سره دی دا کایرل کاربون دی ګورو یو دا څونه فرق دا هم کایرل کاربون دی دا هم کایرل کاربون دی دا هم دی دا بیا نه دی چې دی ویره بیت چا سره دی هایدروجن سره ولې دا هم خو کایرل کاربون نه دی ولې دا په اساس مرت دی او ال نه وایو دی او ال چې دی دا کایرل مرکز په اساس ټاکل کیږي دا کایرل مرکز په اساس باندې چې کاربونیل څخه تر ټولو لیري مثلا دا هم کایرل کاربون دی دا هم دی دا هم دی کوم یو تر ټولو لیري دی دا پنځم تر ټولو لیري دی نو په دې خاطر دا چی شوی وای چې کومه خوا دی رسته دا دی بیا دلته ګور دا هم تر ټولو لیري دی وای چې کومه خوا دی چپه خوا دی چی شوی ال ګلوکوز ته دا ستیرو ایزومیرزم مطلب دا دی دلته چې دا د اچ ګروپونه همیشه رسته خواته نه وي زیات چې دا سره کم نه رسته خواته دي کیدای شي ال ګلوکوز دا کم خواته مو واوري چې په خواته هم واوري کله چې ګوره ورستل سی بي دی او ال په کوم اساس کیږي د کایرل کاربون کم کایرل کاربون هغه کایرل کاربون چې کاربونین څخه تر ټولو لیري وي دا هغه موضوع چې دی او ال موږ چا کو چې کاربونیل څومره لیري واقع وي هغه چې دی دغه په اساس دی او ال ټاکل کیږي چې دا دی ګلوکوز دی او دا هم ال ګلوکوز دی
مرتسي باید وکولای شو چې کچیر مرتسی بل موضوع چې ده کدای چې دغه وچ چې په خوا ته راسته هیڅ رسته خوا ته که دلته نه کدای چې دا داسې دا شان ټول امکان لري په دغه اساس باندې که مرتسی په کاند کې په مرکب کې د کایرل کاربونو شمیر معلوم کړلی شو موږ کولی شو چې ووایو چې د کاربون بونو د مرکب څو ډوله جوړېدلی شي مثلا په یو کې ووایو چې دا شته خواته دا یو په بل کې بیا چپه خواته په بل کې بیا دوهم ګورو دوهم کاربون ووایو چې چپه خواته بل رسته داسې څونه ګلوکوزونه موږ جوړولی شو نو یو فرمول دی چې هغه ته څه شي وایي دوه په توان د ان ان څه دی د کایرل کاربونو شمیر دی دوه په توان د ان په دغه اساس موږ تاسې وایو چې یو مرکب کیدلی شي دوغنه سټیروایزومرز ولري یعنې دوغنه شکلونه یې جوړ شي چې بعضې کې په دوهم کاربون کې ووایي چې رسته خواته وي په بعضې کې په درېیم کې ووایي چې رسته خواته وي داسې مختلف اشکال اخیستلی شي خو ډیو ایل چې دی هغه د کمیو په اساس دی د هغه کایرل کاربون په اساس دی چې د کاربونیل څخه تر ټولو لیرې واقع مثلا که تاسې ته څوک ووایي چې ګلوکوز به څو دانې سټیروایزومر ولري تاسې اول کار چې کوئ د کایرل کاربونو شمیر محاسبه کوئ دا یې یو کایرل کاربون دا یې دوه دا یې درې دا یې څلور دغه دوه کایرل کاربونونه نه دي په دې خاطر ګورئ د دوی دوې رابطې د اکسیجن سره لري دې دوه رابطې د هایدروجن سره لري کایرل کاربون موږ تاسې هغه رقم تعریف کوي چې هغه کاربون ته وایي څلور سره رابطې متفاوتې وي نو په دې اساس موږ تاسې دلته هغې واضح وینو چې دی څوک کایرل اکسینټر لري څلور یو دوه درې څلور اوس راځو هغه فرمول ته دا ځای پر ځای کوو دوه په توان ده مثلا څو کایرل کاربونه یوه څلور دوه په توان ده څلورو ته لیکو حلوی چې په سوالو کې دا سوالونه ستا بیا حل کوي دا اوس څومره په ځان کې ضربیږه څلور ورې دا خو متعقد دی باید داسې خلاص شي نه بعضې دوه څلور راته داسې کړي هغه څومره غلط دی اوس دوه دوه څلور څلور دوه اته اته دوه شپاړس نو څو سټیروایزومرز دې لري شپاړس دانې به دی ولري نو سټیروایزومرز موږ څنګه محاسبه کوو د کایرل کاربونو شمیر راخلو چې هغه مو راواخیستی اوس که تاسې وګورئ دلته له تاسې ته پرکتوس فرمول پیدا کړم پرکتوس تاسې وګورئ پرکتوس کې به څو کایرل کاربون وي آیا دغه اولنی کاربون کایرل دی یا نه دی ځکه دوې رابطې د هایدروجن سره لري دا دی دا خو بیخنین څخه دوه رابطې د اکسیجن سره لري څلور سره رابطې فرق نه لري دا دی و ځکه یوه رابطه یې د هایدروکسیل سره ده بله د هایدروجن سره ده او بله د داسې یو مادې سره ده بله هم د دې سره په عین شکل دا کایرل کاربون دی په عین شکل دا کایرل تا وګورئ دا بیا نه دی کایرل په دې کې ځکه دوه رابطې د چا سره دي ده کاربون سره دي دلته یو شی ګوري ډېر کېدای شي بعضې محصلینو دا شی اخص کړی وي چې کیتوزي کندونو کې معمولا یو کایرل مرکز څه شي وي کم وي دوی څو کایرل سینټر لري درې دوی به څو ایزومیر لري دوه په توان د درې دوه په توان د درې چې خلاص کې څو کېږي اته نو چې ډېر مو سره غلط نه کمه موږ تاسې ایزومیر ویلې چې ایزومیر څه شته وایي عینی کیمیاوي فرموله ولې تشریحي ساختمان یې څه شي کوي فرق کوي څو ډوله وو درې الدو کیتو ایزومیرزم کال دی هایدیو کیتو نه کندونه عینی فرموله لري مګر یوازې په څه فرق کوي یو کند الدی هایدیو بل کیتو نه وي ګلوکوز او فرکتوز سټیرو ایزومیرزم تا به د اوچ ته موقعیت په اساس فرق کوي چای د اوچ موقعیت رسته خواته دی که چې په خواته دی کم شي دا ټاکي دا کایرل کاربون ټاکي کم شي ټاکي کایرل کاربون دا ټاکي نو
kayrıl karbonumuz senge tarif ha karbonu salor sara rabiti işte karbon sara diye o da bol sara mutabakiyeti. Ben gori misalını mu mak kiam zikar kırda. DUL işte var ya DUL. Kaçırıp o akhiri kayrıl karbon bence de karbonil çıktı. Çoğu liri o H rasta kuatı ya dikandı. Kaçıp kuatı var işte L. Tabiati kam kanduna ziyati diporum. El kanduna diğerler ziyade dava o peşekil istemaliyiz. Böyle daha dikandı. O da el. Böyle daha dikandı. O da ham el. Tis bayad da kayrel karbonunu şmer malumu ol zaki. Çi kayrel karbonunu şmer muşsenge malumu. Bel optical izomerizm. Da mavzu pahua deyere muhim ol. Çi kanduna ya bazı kimyevi murakabat kavalaysi çe nur jihatta tagir varke. Mesela ne udavul ya rasta khuata nur ta tagir var kıyı, bel davul ya çapa khuata. Da nur ta çi tagir var kıyı, da ham kam karbon kıyı, ham da kayrıl karbon kıyı. Mesela kıyı madde da sirasi, çoğuraya kayrıl karbon neyi. Ay asıs pa nazar ağabı, nuri paliyat oleri ya neyleri. Kali izomerizm çi şta vayi? Deta vayi, çi dağa kand, çi kam nur ta tagir urkayi, dağa kam tarafta urkayi. Rasta khuata, çapa khuata. Bu çoğuna derece bani. Ta şan zatara muş pa laboratuvaru ki kavala, de bani pa khuaa vaxtunu ki, o samsta pa laboratuvaru ki sta, pa khuaa vaxtunu ki khalgu da kar kawi, çi kanduna tashkhis ki. Masalan, yaw kand, pa yaw andaza bani nur ta inhirap urkayi, bel kand pa bel andaza bani, yaw bel tso guri, چه ده کند، چه ده ماده، چون تغییر ورکی که دوان تغییر رامنس ده شده گلوکوز دی، که دوان رامنس شده چش دی؟ پلکتوز دی. گوری داستی که، ده مثال لایترز دی، ده یو پولارایزر دی، نور پولارایز که، ده چیپ که مثلا معمول نگه سلوشن زای پر زای که، چه زای سلطه شخص تا گوری ابزرب که، چه نور کمی خواده تغییر که، که رسته خواده تو وقت دیوائی، کم دیوائی؟ کچ نی دی. یا غت مثبت علامه وای او که شپه خواته غت چی شوی کوچنی ال یا منفی علامه وای دی باندې بعضی محاسبه وی سوالونه په علی بیو شمه که علی مثلا که چی ردل څونه ماده نور به څونه تغییر وکي هغه ستاسو لپاره نه یغ معمول هغه څوک چې بای کی مست خوار چې بای کی مست چې ماستری وکي په هغه شان کې پیدا شان ځای پر ځای کیږي دلته زموږ په هدف دا وی چې کندارن کندونه نور ته تغییر ورکوي بعضې رسته خواته بعضې چپه خواته هغه چې رسته خواته وي هغه ته څه شي وایي مثبت هغه چې چپه خواته وي هغه ته منفي یو شی مو باید زده وي غټه ډي او غټه ایل چې د هغه د او ایچ موقعیت دی که او ایچ رسته خواته وو په اخري کایرل کرن باندې هغه ډي دی که چپه خواته وو هغه ایل دی موږ ته چې مثبت او منفي وایو دا معنی چې نور کومې خواته تغییر ورکوي ډېر کله چو وای چې رسته خواته نور ته کومې خواته تغییر ورکوي په مثبت خواته او ډېر کله چې منفي خواته وي چې چپه خواته وي نور ته کوم جهت تغییر ورکوي وه منفي خواته دا شی هم ګورې باید په یاد وي مثلا ګلوکوز دی ډي ګلوکوز کم ګلوکوز ډي ډي ګلوکوز دی دا ډي ګلوکوز چې موږ تاسې یادونه زده کوو دی ولې ورته وایي په دې خاطر چې په اخري کایرل کاربون باندې او چې کومې خواته دی رسته خواته همدغه کایرل کاربون د دې باعث کیږي چې نور جهت ته تغییر ورکړي څو درجې تغییر ورکوي 250 دا په یو مخصوصه تودوخه کې دا په نظر کې نیول کیږي دلته یو شی بل ضروري بولم چې ووایم په دغه اساس موږ ته سپیا کند پیژنو که تغییر دوه راسي دا کم کند دی ګلوکوز دی فرض نه ګورې تاسې ډي پرکتوز دی پرکتوز څه معنی دی دا معنی چې په اخري کاربون باندې چې پنځم کاربون راځي ورې او ایچ کومې خواته واقعي رسته خواته مګر د نور جهت کومې خواته تغییر کوي و چپه خواته نو که موږ تاسې ډي و منفي یو ډول فرض کړو دا غلط ده ډي چې ده هغه د او ایچ موقعیت دی دا معنی نه چې او ایچ که رسته خواته نو رسته خواته به تغییر ورکوي ګورې دا رسته خواته مګریم خواته تغییر ورکوي نور ته چپه خواته نو از نور تغییر ده پاره به کچنی دی کلمه کاریز دلت مثال بهت موس کچنی ال ویلی کو
مثلا دي جلوكوز جلاكتوز كيما خوات تغير كي مثبت خوات شو درجه التغيير ما نستقيات يا منوز سوارلس غور ال اربينوز او اتش كيما خوات ريتش فخوات دي مگر نور چات كيما خوات تغير كي استخوات دا به نور تغيير غوري مثبت او دي لاكتوز نو دلته مش تسي دا درس مفهوم چی شي دا درس هداف شي چې قندونه کولای شي چې د نور جهت تغیر ورکړي د دې ګټه دا ده چې موږ تاسو کولای شو په دې باندې پوه شو په محلول کې کم کند شته هر کند یو مخصوص درجه تغیر و نور ته ورکوي چې دغه زده کول لازم نه دي چې سپارښتنه دا په یاد کړي چې دا کند څو درجه دا کند څو درجه دلته هم باید دا زده وي دا کند چې تغیر ورکوي دا کم کاربن ورکوي دا کایرل کاربن که په یو کند کې کایرل کاربن نه و اغه نشه کولای چې نور جهت تغیر ورکړي بل موضوع چې ده دا ګوره هغه موضوع سوله کچیره نور جهت رسته خط تغیر وکړي هغه ته موږ چې شوي مثبت او که چې په خوا ته غته منفي مثلا دا مختلف کندونه دي ګلوکوز ګلوکوز سره تغیر کوي 250 درجه مثبت مثبت خوا ته فرکتوز ته چې شوي فرکتوز ته بل کلمه مې استعمالیږي لیولوز په دې خاطر چې دا منفي خوا ته چپه خوا ته نور ته تغیر ورکوي که موږ تاسې د یو مادې ډي او ال ګورو کوچني او ډي ویل استعمال شوي دي چې نور ته رسته خوا ته تغیر ورکوي او نور ته چپه خوا ته تغیر ورکوي دا په عین اندازه راواخلو په یو مایع کې حل کړو دی هیڅ ډول نوري فعالیت نشي کولای کوي په دې خاطر چې دغه ډي او ال دواړه یو بل کینسل کوي یو بل خونسا کوي نو هیڅ اپټیکل یا نوري فعالیت به نه لري بله موضوع چې ده اپیمیر دی بعضې کندونه یا کیمیاوي مرکبات وایي چې دا یو د بل اپیمیر دی دا یو بل ډول انومیرزم دی دا به داسې ایزومیر دی چې یوازې په یو کاربن باندې د اوچ موقعیت فرق کوي اپیمیر داسې مرکبات دي یا داسې ایزومیرونه دي چې یوازې په یو خاص کاربن باندې د دوی کنفیګریشن یا جوړښت تغیر کوي که مثلا موږ تاسې وګورو ګلوکوز او ګلکتوز یو د بل اپیمیر دي څو اپیمیر دي څلور اپیمیر دي څه شي دي څلور اپیمیر دي مثلا که تاسې ګلکتوز او ګلوکوز سره مقایسه کړئ نو ټوله یو شی دی یوازې کم ځای کې فرق کوي څلرم کې په دلته څلرم کې وایي چې کومې خوا ته واقع دی رسته خوا ته او دلته وایي چې چپه خوا ته همداسې که تاسې منوز او ګلوکوز وګورئ دا به یو د بل څه شي دوه اپیمیر دي دلته وایي چې کومې خوا ته واقع دی چپه خوا ته دلته وایي چې رسته خوا ته نو ټوله یو شی دی آیا ګلوکوز او منوز یو د بل اپیمیر دي یا په دې خاطر دوه ځایه فرق کوي که ته څلرم وګورې دلته مو وایي چې دلته رسته خوا ته دی دلته چپه خوا ته یو دلته وایي چې وګورې دلته رسته خوا دلته بیا چپه خوا ته نو اپیمیر داسې ایزومیر دي چې یوازې د دوی داسې ایزومیر دي چې یوازې په یوه کاربن باندې د اوچ او اچ کنفیګریشن یا توضیح فرق کوي مثلا ګلکتوز او ګلوکوز څه شي دي یو د بل څلور اپیمیر دي څه معنا معنا ده چې دوی یوازې په څلرم کاربن باندې وایي چې په یو کې رسته خوا دي په بل کې چپه خوا ته دي ګلوکوز منوز څه شي دي یو د بل دوه اپیمیر دي په دې کې دوهم کاربن باندې وایي چې چپه خوا ته او په ګلوکوز کې بیا رسته خوا ته هاورت یو عالم هغه دې ته متوجه شو چې کندونه په محلولاتو کې چې حال وي زیاتره هغه د پیسچر لاینر شکل باندې نه وي اکثریت یې وایي په چې کوم شکل یې سایکلیک شکل دی ځکه دې چې کله دا د میتایل سره یو ځای کړل دوه جلا جلا کندونه ځینې جوړ شول یوه ته د میتایل الفا ډی ګلوکوسایډ ویلې بل ته میتایل بی بیتا ډی ګلوکوسایډ ویلې دی متوجه شو چې دلته اساسي موضوع دا ده چې دا کندونه که چیرې لاینر وي بیا په هغه کې الفا او بیتا نه جوړیږي بیا دول چې کندونه زیات چې دا څه رقم شکل باندې دي سایکلیک
پورم باندې دي د داسې ویل چې دغه د کندونو اول کاربون چې کوم کاربونیل بانډ لري سره میتال یو ځای کیږي یو ډول کم جوړي همداسې بعضې بیا چې میتالو سره یو ځای سي بل ډول کم جوړي دلته دی پوه شو یا یوازې خبره په ډیو ایل کې نه ده دلته د کندونو بعضې نور اشکال هم شته چې هغه بیا په لاینر ساختمان کې نه شي تشته کېدلی لکه دغه هغه په څه رقم ساختمان کې تشته کېدای شي په کړهیي ساختمان کې په سایکلیک کې چې دوی وویل چې بعضې کندونه الفا دي بعضې بیتا دي په بعضو کې وچ رسته خواته وي په اول کاربون باندې په بعضو کې څه شي وي وچ چپه خواته وي دلته ده ګورې واضح ووایي که چېرې دا موضوع په لاینر کې وي نو خو باید دواړه کاربونیل رابطه ولري خو هغسې نه ده نو په لحاظه موږ چې دا موضوع کرا نور هم مخته ځو واضح کېږي ده داسې وویل چې دغه د الدهایډ ګروپ چې دی وایي دا ثابت نه پاتې کېږي په دغه کندونو کې چې دی دا یا د څلورم کاربون یا د پنځم کاربون د او ایچ سره تعامل کوي یعنې دغه دلته چې کوم الدهایډ ګروپ و وایي دا خلاص نه شي پاتې کېدلی په ده باندې دغه الکول حمله کوي یا د پنځم کاربون کړي خواته جوړي دغه کاربون چې مخکې موږ ویل قایم ولاړ وي په ده باندې حمله کوي او د کړي په شکل باندې راتاویږي او ساختمان جوړ شي د اول کاربون او پنځم تر مابینځ یا د اول څلورم تر مابینځ نو هاورت داسې وویل چې په دلته موږ موږ مخکې وویل چې د کاربونیل ګروپ لکه مخکې چې مو وویل د څلورم یا پنځم کاربون او ایچ ګروپ د هغه کاربونیل سره رابطه جوړوي او دا ساختمان چې شي کوي سایکل کوي کړۍ ځینې جوړوي که چېرې د څلورم کاربون سره او ایچ رابطه جوړه کړي که چېرې دغه او څلورم کاربون سره دغه جوړ کړي څو کړۍ څو زولي کړه به جوړ کړي پنځه زولي برعکس که چېرې د پنځم سره تعامل وکړي څو زولي کړه دغه حلقه جوړوي شپږ زولي نو په دې اساس ده داسې وویل چې دلته موږ څه کولی شو چې په محلولونو کې زیات کندونه داسې د کړۍ ساختمان لري چې په هغو کې د اول او پنځم یا د اول څلورم تر مابینځ کړۍ جوړېږي چې جوړ شول هغه د او ایچ ګروپونه یا لاندې یا لوړ راځي بعضې کتابو کې د کړۍ په داخل او خارج کې دغه لوړ او لاندې کېدای شي کفایت وکړي دغه موضوع کېدای شي تاسې زیات ته متوجه اوسئ هغه کوم شی چې پسچر ویلي وه چې که چېرې او ایچ رسته خواته وو په کړۍ کې چېرې لیکل کېږي لاندې که چېرې او ایچ چپه خواته وو په کړۍ کې چېرې لیکل کېږي لوړ دغه یې پنځه زولي کړي ده او دغه یې هم شپږ زولي ځکه موږ تاسې وګورو دا هماغه یو کم دی دغه موضوع ما تاسې ته یو څه دلته واضح کړې ده په یو ویډیو کې بسم الله الرحمن الرحیم دا تېر درس په تعقیب باندې موږ تاسې وویل چې ایمل پسچر عالم وویل چې کندونو جوړښت چې دی هغه لاینر دی مثلا که موږ داسې ګلوکوز راواخلو دوی داسې وویل چې ګلوکوز لاینر په عمود شکل باندې شپږ کاربونه ځای پر ځای شوي دي یو دوه درې څلور پنځه شپږ که چېرې اول کاربون الدهایدي کې کاربونیل دا الدهایدي کندونه دي برعکس که چېرې دوهم کاربون بیا الدهایدي و وکیو کاربون دغه وبخشي کاربونیلو دا به څه شي کیتوزي کندونه دي اوس موږ تاسې داسې پرځو چې دا یو الدهایدي کند دی دوهمه خبره داسې ده کړې وه چې رسته او چپه خواته د هایدروجن او هایدروکسیل ګروپونه قرار لري همداسې او ایچ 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 او ایچ دا څه شو ګلوکوز شو او ایچ ایچ او ایچ ایچ او ایچ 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 هیڅ معمول خلک سي ایچ دوه وایي چې
بل عليهم راه ولا صار هاورت مالي شي ديتا هاورت بروجيكشن هم واي ده ده بقول لك شيء كندونا عين جلوكوز دي ده يوش مير محلولات صار تعامل كي ما قديش مير محلولات صار بتعامل نكي كده هي تو متوجيش شو شتا جلوكوز ديت صح على هوا جلاش كلون لدي دوير شيا تو جلوكوز ما لكلونه بلاينيا شكل باني نيني كريس شكل باني دي ده هذا كربونيل كربون شدي دا یاد څوم سره سلام سره رابطه جوړي او یا هم د پنځم سره سلام سره رابطه جوړي او یا هم د پنځم سره چې دغه کبله څلور کړیزه څلور کړیزه یا پنځه کړیزه ساختمانونه منځته راځي چې په دې کې د لاسه مو شوړي چیرې اول کاربن د پنځم کاربن سره رابطه جوړ کړي یو پنځه کړیزه ساختمان او شپږ کړیزه ساختمان لاسته راځي چې معمولا دته مابین بارن څه شي وي اکسیجنی وي څوم کاربن پنځم د څوم کاربن سره د اول کاربن سره تاسې بیا د دوم کاربن سره بارن لري تاسې بیا د درېیم کاربن سره بارن لري د څلورم کاربن سره بارن لري پنځم او په اخر کې سی ایچ دوا او ایچ په دې تبه داسې وویل په که چیرې هغه هایدروکسیل ګروپونه چې رسته خوا ته وي هغه معمولا لاندې لیکل کېږي د کړۍ او ایچ ایچ مثلا په اول باندې او ایچ رسته خوا ته دي په دوم باندې او ایچ کومې خوا ته دي رسته خوا ته او ایچ ایچ دریم کومه سره مشتي سی وګورو اچ چې په خوا کوي په چیرې ولې کړسي او اچ اچ څلور هم داسې او اچ اچ ځکه سره باندې او اچ کومه خوا لري بس تخوا کوي نو دا چې د ګلوکوز یو کړي ساختمان لاس ته راځي د هیڅ کوم څه ته متوجه سو د ولې ده چې په بعضې کندونه کې او اچ په اول کاربن باندې لاندې واقعي هغه ته د الفا کاربن وویل الفا ګلوکوز وویل په بازي کندونو باندې بیا وایچ چې شي په بازي کندونو کې بیا په اول کندونو باندې وایچ لوړ واکې ته هڅه چې شو له بیتا ګلوکوز ویني دا دا ټول خبرو مطلب دا دی چې کندونه خصوصا ګلوکوز په طبیعت کې کریس شکل باندې قرار لري چې دا څه باید موږ تاسو د ګلوکوز ګلوکټوز او منوز پرکتوز کریس ساختمانونه رسمول زده کړو چیرې په داسې شکل نه بیا الفا او بیتا ګلوکوز نه جوړیږي ځکه د ولې د الفا ګلوکوز تعامل کوي او بخښي بیتا ګلوکوز تعامل کوي خو الفا ګلوکوز به تعامل نه کوي ځینې شان به نور تاسو کولای شئ دا خپل لیکچر څخه زده کړئ د اوس لپاره هم دوه کې پاید کړئ مننه اوس هم ګورې ده وویل چې بعضې کندونه داسې دي چې وایي چې لاندې خواته هغه ده چې شول الفا ګلوکوز بعضې سره شي دي چې وایي چې چپې خواته ده چې شول د بیتا ګلوکوز نو په طبیعت کې چې کندونه شته هم بیسته هم ایل شته ډي ویل په کومه اساس وه ډي د کایرل کاربون په اساس وه که په اخري کایرل کاربون باندې ډي رسته خواته وه هغه ته یې ډي ویله که په چپه خوا باندې هغه ته یې څه شي ویله ایل الفا او بیتا په کومه اساس دي الفا او بیتا الفا او بیتا په اول کاربون باندې د او ایچ په اساس دي که او ایچ لاندې هغه ته الفا کند وایي که او ایچ لوړ هغه ته څه شي وایي بیتا نو دغه موضوعات معمولا تجربو څخه لاسته راغلي دي تجربو کې ثابته کړل چې ګوري په بعضې موادو سره یو شمېر کندونه تعامل نه کوي د بعضو سره یې بیا کوي نو په دې اساس دی پوه شو چې په کندو کې هم الفا شته هم بیتا شته دې ته یو د بل انومیر وایي چې یوازې نور ټوله کندونه یو شی دي یوازې ګلوکوز دواړه ګلوکوز یو شی دي دلته څه فرق کوي دا په خپله یو ډول ایپیمیر دی انومیرزم یوازې په یو کارون باندې د وایي چې موقعیت څه شي کوي فرق کوي چې دغه ته الفا او بیتا انومیرز وایي که ستاسو څخه څوک سوال وکړي چې ګلوکوز خو موږ تاسې لرو دا ګلوکوز څو ډوله دی موږ ته وایي چې ډي ویل کمیوې زیاتې په طبیعت کې ډي ګلوکوز بیا الفا او بیتا شته کم ګلوکوز زیاتې بیتا ګلوکوز بیتا ډي ګلوکوز زیاتې دا د پرکتوز کړیز جوړښت شته کتابو کې تاسو نورم پیدا کولی شئ
بل یو بل موضوع چې تا کې دای سیس مور درس اخري موضوع میوټا روټیشن دا ما زیاتره وختونه په سوالو کې دارا ولما چې تا تعریف کوي مثال سره واضح کوي څه معنا لري څه مفهوم لري مثلا الفا ګلوکوز څو درجه نو تغیر کوي یو څه دولس بیتا ګلوکوز څو تغیر کوي نونس درجه جلا کندی الفا ګلوکوز څو دولس درجه بیتا ګلوکوز نونس درجه کومه چې الفا او بیتا دواړه سره یو ځای کوي تغیر څو نه دی دو پنځوس درجه دغه چینج پروټیشن کې راغی دغه چینج پروټیشن کې راغی چې شوي میوټا روټیشن دا خاص تغیر روټیشن کې رامنځته کیږي دا ته میوټا روټیشن وایي موږ چې کله چیرې سوال راځي چې میوټا روټیشن څه ته وایي موږ دا داسې جواب کو هغه نو د تغیر ته وایي چې کله موږ ته سي دوا جلا د الفا او بیتا اشکال ولرو که چیرې سره یو ځای سي دا د نور د زاویې تغیر تغیر کوي چې دا ته میوټا روټیشن وایي وی دې له عمل دا دی چې کولای شي الفا ګلوکوز چې تاسو وړي او بیتا ګلوکوز او بیتا ګلوکوز چې تاسو وړي او الفا ګلوکوز وي معمول په محلات کې چې توازن وي څو فیصد الفا ګلوکوز وي شپږ دېش او څو فیصد بیتا ګلوکوز وي څلور شپږ فیصد نو الفا ګلوکوز چې تاسو وایي چې پاتې وایي چې کړي کې پاور کوم باندې لاندې وي بیتا باندې وچ چیرې وړوي دی په یو بل د اوشتلو قابلیت لري څو وخت توازن رامنځته کیږي چې الفا ګلوکوز سونه شي شپږش پرسنټ او بیتا ګلوکوز سونه شي سلور شپږ پرسنټ په دې سره نن ورځې درس پروګرام پای ته ورسېدی تر بل درس مو په مخه شه شوخ ولري نه نه